یو ډیر دردونکې خبر په حقیقي معنو کې د پښتو کلتور ډرامو مشهوره اداکاره ډاکټر ثروت علي ډیره زیاته بیماره ده او ویل کیږي چې د هغې خپه هم ماته شوې ده او د پېښور په لیډي ریډینګ هسپتال کې علاج شروع دی. ډاکټر ثروت علي د خپل علاج لپاره پیسې نه لرلې او ویل کیږي چې د پښتو دغه مشهوري اداکارې د علاج لپاره 1,00,000 روپو ته ډیر زیات ضرورت لرلو چې د عوامي نېشنل پارټۍ مشر ایمل ولی خان ورسره 1,00,000 روپۍ مرسته کړې ده او پرون ورته د بانک چیک ورکړل شوی دی. د هغې نه وروسته د خیبر پښتونخوا حکومت هم د ډاکټر ثروت علي د علاج لپاره اعلان کړی دی او د پښتونخوا د اطلاعاتو او بلدیاتو معاون کامران منګش د لیډي ریډینګ هسپتال ډایرکټر ډاکټر خالد مسعود ته ټلیفون کړی او د ډاکټر ثروت علي د صحت په اړه ترې پوښتنه کړې وه. کامران منګش په خپلو خبرو کې ویلي دي چې د هسپتال ډایرکټر ډاکټر خالد مسعود ته په خپلو خبرو کې ویلي دي چې د ډاکټر ثروت علي د علاج لپاره ټول سهولتونه استعمال کړي او د هغې علاج په سرکاري خرچه باندې وکړي. په همدې باره کې د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان هم احکامات جاری کړي دي چې د ډاکټر ثروت علي د ښه علاج وکړی شي او د هغې په علاج کې د غفلت نه کار وانه خیستل شي. ډاکټران باید د هغې د علاج ډیر خیال وساتي. هغه دا هم ویلي دي چې د ډاکټر ثروت علي علاج دی بغیر د پیسو وشي او د هغې د علاج یا دوایانو لپاره دی د هغې نه 1 روپۍ هم وانه خیستل شي. په سوشل میډیا باندې ډیرو خلکو ډاکټر ثروت علي سره خپله غمرازي ښکاره کړې ده او زیاتره فنکارانو د عوامي نېشنل پارټۍ هم مننه کړې ده چې د خپلې خاورې فنکار سره بغیر د لالچه د نغدو پیسو مرسته کوي. دوستانو که څه هم نن سبا ډاکټر ثروت علي په ډیرو ډرامو کې کار نه کوي، لویه وجه یې دا ده چې نن سبا ډرامې د کتلو نه دي او ډاکټر ثروت علي چې کوم تصویر د پښتنو پیش کړی او څومره ښایسته کار یې په ډرامو کې کړی نو واقعا د ستایل وړ دی. الله تعالی نه به دعا کوو چې پاک رب دې ورته روغ صحت ورکړي او خدای پاک دې خپلې کورنۍ او خپلو بچو لپاره روغه جوړه کړي. دوستانو دا خبر تر همدې ځایه رښتیا هم چې ډېر دردونکی خبر خو الله تعالی دې پرې خپل رحم وکړي. خان کلیک چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو درنه اجازت غواړم. په لوی الله مسپارم. د الله په امان.